ولا مینې دي اخیستې دي او مینه ده مینه ده ولا انا له غوا سره مینه کوي له خره سره کوي له سیردې سره کوي له میږې سره کوي لیکن له مور سره نه کوي له ښځې سره نه کوي والله که ما د یوه پاکستانه په غېږ کې ښځه لیدلې زده ده په غېږ کې نیولې اوښ کولوي له ښځې بد کوي اوښ کولوي له ښځې بد کوي یا دی د وروره که له ښځې سره وخندل مور خوا بده نه ده خوا بده مور سره کېږي ښځه خوا بده اوس نو مور خوشحاله کوي ښځه به ویل چې ښځه دې وویله نو مور وایي دا مې زمری زوی ده دا مې لالی زوی ده هلې چای ورته راوړې هلې وروره زمری راغی ډوډۍ ورته راواخله شپې به بېبختي شوره به زوی ته پروت دی او دا زموږ پښتانه دي سهار ښځه د مور لپاره یا د ورور لپاره ښه یوه ډبه ایسي ورور مور یا پلار په خوشحاله کوي نو سر یې ور مات کړي مخصن چې ورسي خونې ته زیړ مخ یې ورته نیولی زیړ مخ یې ورته نیولی پرتوګ یې ورته ښکلی خدای دې وشرموه سهار دې وهلم په هغه جایې دې وهلم چې اوس لاسونه باندې ویل دوږی دې که نه نو زموږ پښتانه ښځه وایي د ورور د خوشحالۍ دپاره د پلار د مور د غوا هغه په خوشحاله کړي مور پلار ورور په بل شي ولاک خوشحاله شي ښځه ووایي بیا خوشحاله کېږي دغه ده که نه نو بیا چې ورور دغه سړی ماښام خونې ته ورسي ورور زیړ مخ یې نیولی ښځه خو ده ناکه وهلې به پوه خو یې چې غول خو مې خوړلي دي زیړ مخ یې نیولی وي بیا نو وروره ورته ولاړ یې پرتوګ یې ښکلی وي شرمنده نو ګوره مینه زده کوي مینه وکړي ښځه خوشحاله کړي ښځه چې ده وروره د ژوند ملګرې ده په آخري عمر کې هېڅوک نه وي در سره مور پلار خو مړي خو ته سپین ږیری اولاد واده کړی انګور چې ده وروره جواز نه لري چې تا ته د درس عزت یو خدمت دې وکړي انګور خسر مطلب اسلام هم اجازه نه ورکوي هسې هم جواز نه لري که کومې ښځې د خپلو خسرانو عزت کوي خدمت یې کوي کور یې ودان موږ سلام ورته کوو الله دې اجر ورکړي که نه حق خو نشته نو دغه یوه ښځه یي که ناجوړه یې که په ځای کې جوابچای کوې که هر څه کوې پرې مینځه دي خدمت دې کوي لمبۍ دي او یو روپۍ هم نه غواړي چې ته ورته وخاندې داسې کوی ما جنت ولي داسې بې لوس بې لالچه مینه اوس مور چې ده مور ته به خامخا یو چم هم کوې مور وایي ته دې ما اولاد یې پیسې راکړه کالي راکړه ها راکړه دا راکړه ښځه وایي تا دې خدای ژوندی لري ورور زه نه شی نه غواړم دغه به یې که نه نو پښتنو ژوند زده کوي خامخا بیا زده کوي ګوره موږ واک ته روان یو دغه غر ده دا غرو ته روان یو دغه کاکا او دا سپین ږیري راسره دي ژوند زده کوي ژوند دغه دی مینه محبت بس وروره دوه سره جوړوي سره جلا کوي استعمه خاص کر ښځه او مېړه ما سره جلا کوي خوښې ته وایم خسر ته وایم ورور ته وایم سملا ما ته څه ورور په بل ځای کې غیرت ښکاره کوي ته وروره په مېړه باندې ښځه وایي دا زما رای ده دا د اوس ده دا ولاږه بل شی ده